په سلامونه او نیک هیلو هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول براتر او ټول د صحت په جامو کې به پټ یاستئ. دا د نن یو ځل بیا زه د پښتانه یوټیوب چینل څخه تاسو ته د نیوز په نوي ویډیو ډول کې حاضر شوی یم. په دې ویډیو کې موږ تاسو ته کوو دوستانو چې څنګه کولی شو خپل کمپیوټر کې وای فای نیټورک وایرلیس یا سیګنل څنګه کولی شو موږ په سرچ بار کې هغه شو کړو. یعنی دوستانو ما خو دلته اوس شو سوی ده، تاسو که چیرې تاسو کمپیوټر ته نوی وینډوز کې تاسو کمپیوټر اکثریت نوی وي یا تاسو ورته وینډوز کړی وي کوم سیټینګ کې غلط کړی وي، نو دلته دوستانو تاسو د نیټورک کوم چې تاسو وینئ دلته نشو کېږي. نو دوستانو نن درته په دې خبره کوم چې څنګه کولی شو موږ د وای فای سیګنل یا وایرلیس څنګه کولی شو په خپل کمپیوټر کې شو کړو. نو دوستانو چیرته ځئ مو ویډیو تر اخره وګورئ. که تاسو چې زموږ د یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاستئ، دا کوم ویډیو چې ګورئ د ویډیو لاندې د سبسکریب بټن درسره ووهئ او ورسره خوا کې د بیل آیکن هم ووهئ تر څو زموږ هره ویډیو تاسو ته ټول نو مخکې دررسیږي. دوستانو زه شروع کوو چې څنګه کولی شو په خپل کمپیوټر کې د وای فای نیټورک وایرلیس څنګه شو کړو. دوستانو ټوله مخکې تاسو دلته راسئ، سرچ بار کې تاسو کولی شئ دلته سرچ کې تاسو کولی شئ دیش کې وګورئ، تاسو کولی شئ دې چې نه هم کمپیوټر پلیر خلاصولی شئ، هر ځای چې تاسو خوښ هغه تاسو کمپیوټر پلیر خلاص کړئ. کله مو چې کمپیوټر پلیر خلاص کړو دوستانو دلته به تاسو ته یو بله پنجره یا انټرفیس ته خلاصېږي. په دې کې به تاسو په نیټورک اینډ شیرینګ سنټر باندې کلیک وکړئ. دوستانو تاسو ته چې کله داسې یو صفحه راخلاصه دلته به دوستانو تاسو په نیټورک اینډ شیرینګ سنټر آپشن کې پیدا کړئ. کله مو چې دا پیدا کړو دوستانو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دوستانو دلته به تاسو راسئ یو بل انټرفیس تاسو ته بیا راخلاصېږي. دلته به په چینج اپډیټر سیټینګ باندې کلیک وکړئ. دوستانو تاسو وینئ چې چینج اپډیټر دلته لیکلي سیټینګ، نو تاسو به په دې باندې سمپل یعنې داسې ساده کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دوستانو دلته به تاسو ته یو بله صفحه مخته راځي. په دې کې به دوستانو تاسو دلته راسئ وایرلیس نیټورک کنیکشن ته. تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. دلته به دوستانو تاسو رایټ کلیک وکړئ. کله چې رایټ کلیک وکړو دوستانو دلته به تاسو راسئ پراپرټیز ته. کله چې په پراپرټیز باندې تاسو کلیک وکړو نو دوستانو دلته به تاسو بله دغه راخلاصي پنجره راخلاصي. نو دلته تاسو کولی شئ دوستانو په دې باندې کلیک وکړئ، په کانفیګور باندې کلیک وکړئ. صحیح ده. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دوستانو دلته به تاسو ته یو بل پنجره خلاصېږي. دلته به دوستانو تاسو په اډوانسډ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په اډوانسډ باندې کلیک وکړو دوستانو دلته تاسو ته یو بل انټرفیس مخته راځي. دې کې به دوستانو اوس خو د ما انلیمیټډ جوړ ده، یعنې فعاله ده د ما وای فای. نو تاسو به دلته یا تاسو به د کنټري ریجن لیکل شوي یا به دلته تاسو ته لیکي چې چینل وید فار بینډ. تاسو به دوستانو 5.2 تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. دوستانو دلته به راسئ. تاسو که چېرې تاسو کمپیوټر چې وي یعنې بعضې وخت موږ ته خو اوس نه راغلی، تاسو که دلته آپشن وکړئ نو دلته دوستانو تاسو به شن MHZ اونلی راځي یا به تاسو دوستانو دلته نور آپشن راځي. په هغو کې به دوستانو تاسو یو او غبسې بیا د منفي کوم علامه چې د هغه رقم ته یو نشان وي غبسې بیا تاسو 14 همدا انتخاب کې په دې باندې به کلیک وکړئ. خو دوستانو موږ کمپیوټر کې هغه نه ده راوړی نو موږ په دې باندې کلیک کوو. تاسو کولی شئ په اټو باندې که تاسو کمپیوټر پروسس زیات وي نو په اټو باندې وکړئ. که چېرې په اټو باندې نه وي تاسو اټومیټیک دلته سلیکټ کړئ. دوستانو دلته راشئ په دې کې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دوستانو کمپیوټر به تاسو کوم انټرفیسونه چې دي راوسته کې کمپیوټر ته به اول به دلته وګورئ. دوستانو که چېرې تاسو دلته سرچ شو نو ښه خبره ده، که چېرې سرچ نه شو نو تاسو کمپیوټر ته یو ریسټارټ ورکړئ. کله مو چې ریسټارټ وکړئ دوستانو هغې نه بعد تاسو کولی شئ په خپل کمپیوټر کې د وای فای سیګنل یا وایرلیس تاسو کولی شئ شو کې او کې استفاده وکړئ. دوستانو دا نن د نن ورځې موږ ویډیو تر بلې ویډیو پورې چې بیا زه تاسو ته حاضرېږم. د خدای په امان، ښه وخت ولرئ او ښې چارې لرئ. په لوی الله